حیدر خانه زماره پاره پکې هم دوا وکا چې الله پاک را له خپل رشتہ راغی بیا دا وګڼه چې ستا رشتہ شوی ده مورې مورې تلک دماغ سره کا هغه درنه واده وکا نو ته به هم د کارونو ته مشي او په دې کور کې به خوشحالي راشي واده خوشحالي ستاسو د لاسه زما په نصیب کې خوشحالي کم ده تاسو له خو چې زه جینکې وګورم نو څه نقص به پکې پیدا کې یو وی سترګې بټی ده بل وی پوزې ککړه بل وی دومره اوږده ده ای تاسو خو د کوی کافو شهزادګان یې شهزادګان او هغه بل شهزاده هغه خو د کلي ناظم د خلکو له جرګې او فیصلې کوي او خو وایي مورې په ما پسې به پخپله راځي حیدر پرېږده ما بل ځان تیاري وکړه چې تا له سره ډوډۍ راوړم زما یو دوست دی د فلمونو زرابی ډایرکټر ستا هغه ملګری به بله ما سره واده کوي هغه خو ډایرکټر دی هغه به چېرته ښایسته د فلمونو ښایسته جینۍ ګوري او زه خو د کلي جینۍ یم غرڅنۍ یم صرف سوټې ته پل راځي او پخلی راځي ما له خو نور څه نه راځي که هغه ستا د رښتې نه انکار وکړو نو زه به د الله نه سوال وکړم او ستا د لیونۍ حجت به پوره شي د چا چې څوک نه وي د هغوی الله یې او که ستا د رښتې نه د ټولې دنیا انکار وکړو نو بیا یو لیونۍ شته هغه به ستا رښتہ غواړي رابشی مجید خانه تو آیا تو سویم تشوی ایاد خانه ده پا زور جماعت کم کمونوی سر ده خپل نور لاس پا لاس کرا کنو بیا با دیر خشو زه اللہ تعالی رشتا دوا قبوله کی ده زانون وقت ده جماعت طرف تا بور شو چه اللہ زمان گناه اونا ما بیشک اللہ لوی ده تا یاد کو آزان شروع شو یک جو جماعت تا محمد رسول الله السلام علیکم مور بی بی و علیکم السلام حیدرہ دارہ تو ہے بیا چی در وزی پر آناگانو کی وزی نو پا تور شپہ کی رازے او چی در تور شپہ وزی نو در وزی پر آناگانو کی رازے پا دے میں پوئی کا آخر تا زی چرتا او ہو مورے تا تا خو پتر زلی دے کلی مشریم واس خو بزر دا جرگی مرے کی کوم کنا او بل دا چې دې کلی خلکو مال اوټ را کړی دی اوس خو به را باندې خپل کارونه کوي که نه مورې یزویا ته دا خبرې پرېږده زه ویم چې ډوډۍ درنه راوړم چې ډوډۍ وخورې اوږې شوې به یې ناوخته دی ډېره ښه ده مورې مور بیبي دا خو راته ووایه چې هغه بل لیونۍ څه شو هغه هغه خو هم ستا له دوه ګوتې د پاسه دی چې دروازې په رڼاګانو کې وځي نو د شپې په تیارو کې راځي سم ښاپیرک ته ښاپیرک مورې ډېره ښه ده زه ته ترکاري ګرمه کا او زه به وتلی سوینځم یا الله دسې مور هر چا له ورکوي کومه مور چې دې ماله را کړې ده واخ الماس بیګم نن می پګندنه لکی د سونی خوشبو ولیدا څه مطلب مطلب می دار الماس بیگم چې د دمان په معنی کې می الله والا خلق ولیدا ولی دمان مسلمانان نه ان لالا سمره مسلمانې چې بجټ دمانو کې دا دومره مسلمانې د جمعات په طالبانو کې نشته هغه څنګه د لار خانه هغه تاسې چې دا دمان همیشه خلق خوشاله او خوشاله انسان دي او بیا الله پاک ویلي دي چې ته زما یو انسان خوشاله کا نو زه به هغه انسان لا د زړه مراد پوره کړم دلاور خانه ته خو زموږ د ګندګیرو سره نه یې پکار ته خو پریون کې پکارې پریون کې و خان لالا لا خو ډېر عمر پاتې دی په اخره کې به توبه وباسو او سیده به د ریوان مرکز ته لاړ شو او چې واپس کله رالو کنه او کوم لو هم شو کنه نو سیده به جنت ته ځو جنت ته
واہ اس دا اللہ دل خلق خنداگانو تا پاتے شو تا اللہ نویا رہ گئی اور توبہ واسے توبہ تا مر جن سپر دنے لگی اور کین اثر خوزیا تا الماس خبرہ بالکل ٹکتا اور بیا دا مرگ اور جن اس پسنے لگی سبا و رضی بچا و جلے اور پسکان آلے کی بکروٹے توبہ بدیم نصیب نشید زچیزو خان لالا انور کارو زبم کون غاڑی نماز بیگم تا بالکل ٹک ہوئی دا مرگ او دا جون ہیس پتہ نہ لگی منگ دا نلاڑو دا خودے پا مان نازے رکا جا یا پروردگار سما غریب دا نیکی ثواب ہوکی اوک دا نیکی ثواب میں نکی خدایا دا یا عزت پا پردہ کی رالا مرگ راوالی علاقہ خلا ابل اوزا ترورو میرا کوتر غلاو پرون دی اثر تالی دل نم کوتر پٹا کلا تنا خلاری گی یارا من دی زان کرو شروع مل مل زمارو افسر دی زنور دخلو سن نہ کرسم زمانہ تو زما خبر اورا اغواز په ما انزام لگای بابا سروش بابا ما خو وخت ډوډۍ پخړی را تاسو ډوډۍ راوړو بچی روټه ما په جمعه کې وخړه په جمعه کې روټه څه کول بابا ټانګا جمالدار ما مانو هغه ډوډۍ کړو جمعه ته راوړې وا نو ما هغه سره وخړه ما به چه تر مې مېو کوټه راوړې سوال بابا نه زما وخت ته سم درو شوی یو چه غم بکوا سبا پی خیلی بازی ترز مارکیت نا سراو غٹ غٹ غخر وان پی خیلی ها حیدر خالا تی دا دی کلی کونسته رو بی او دا دی کلی بش رو بی او برا خبر دانا چی تا زمون دا خپلی تروز بی انسپیکتر سیب مجید خان او مور بی بی دیر گرزی گرزی بزکا چی تا لکور آباده اگه تا نه دیوری دلی چه دخرا پا تندی که محراب نشته ولی در خان پا نصیب که وعده نشته یار آیات خانه تا پا من که خیلی تعلیم دکنه دی آیات خانه من خود تشخیو علیب تا لول وایو او بی تا بی بی وایو او تی تا تی دی وایو غلی شای مالا دا وڑی خبری نخط گیت جوڑ کئی لالا تا میزم خشه ده چی بچا کی اگه ظالمانو کلا کلا مالا تسل جدوائی چلے ہو بخی آیا تھانا مو خبا اللہ تعالیٰ تا سر جٹو وے دا خلق پا مونگتا سرو نٹی ٹھائی تا تو باو باس ایسا لیمانو او دا اللہ دا کار نزان بچ گئی تو باو والی نو باس آیا تھانا وے چو مونگ مسلمانان یو دا خو مونگ تا سر گپ لگو آیا تھانا زمونگ یو کار دے مونگ آگے پسی ورزو او سبا و پرانا کی گپ لگو کے خیر مجید خان تیری خیال لے دے زما دا وعدہ خبرہ نہ کئی دے لفل وعدہ خبرہ کئی حیدر خان بچیا دا خو زما دا خواخی خبره وکړه هغه دې الله وبخي هغې به وې هغې به خبره لور ته کوله او اوروله به یې ما ته ویه زما خوږو بچو زه به تاسو دواړو له برخې ډولې راوړم که خیر وي مورې دا ټولې خبرې پرېږده خو درې پیالې چای پوخ کړه چې درې واڼې وڅکو یا بچو ستاسو نه زار ستاسو نه قربان ستاسو نه لوګې یا بچي جنای تخو خکا زما دی په خدای قسمی چا جنای بزو تا لکم زو ایدر خانه بستیاوه بلکل رشتاوهم بلکل خان زما رول قلندر چی چالم پیسه قرض ورکی بیا ایتی پا دیم بانی اصولی او بیا تا آخو زمون پیسی دیر لیٹ لی دیر
خان تیر اثر نه چوجی اثر ضرور به در کوم دیم را تخا دیم تاسو مال لک دیم را سره شپ ګره دي ان شاء الله در به کوم سلور او شپ ګره دي سلور او شپ ګره دي سلور او شپ ګره دي ګره نفس را دي شوي په پته دي پیسې را نه کړې نه بیا په دې نه مو اپم نه مو اپم ورچا ای جنی چرت روانه ملی پس تر غوندې ښکار غتنه چې کوتا تر روانه رازا چې د دیول لاندې کینو او د مینه وسو خبرې وکړو تا دې خپل شکل ته کتلې دي سند سرکس میلوې او تا خپل ځان ته کتلې دي سما شاهزادگی شاهزادگی اوه اغم د کوی قاب شاهزادگی زمانه پیدا چه زم اوه که زی پری ندم نو بیا ولی داس استار پلار لار بسو دا پلار لار می ندا دا ماشوکی دا کور لار می دا اے زما په سر چه سر جگړې مکوا زورا کیگا چې بیا دې دلته وینه نما سم خو زم یو ځل به بیا هم راځم ګورم به درسره
دلاور خانا د قلندر خان چرته چې څوک شیشه لوځوي کنه نه هغه په پوره ځکه سوچ کوي او بیا زما په علاقه کې یو داسې سړی پیدا شو چې هغه زما خوشحالي او زما د کور خوشحالي په نیشتۍ کې بدلول غواړي. اصلي او نیستي په کولی والا لالا، اوس به زه د هغه سړي سره یو ځل بیا میلاوېږم چا چې د دلاور خان د مخ رنګ بدل کړی دی. د سړي تصویر راله تخایه خان لالا، چې د سهار د بانګ نه مخکې د هغه د جنازې اعلان وشي. اعلان سرداری بالکل ټیک وې خل لالا. لالا دا خالق کاته خو اوس ما کولاو پرېښوده. خان لالا دلاور خان خو ورله کاته کولاو پرېښوده، خو دا به ورله څوک بندوي؟ که تاسو ورله بنده نه کړه نو ستاسو دا مشر به یې ډېر په مینه باندې بنده کړي. حیدر خان خو د جنګ جګړو ته سم کار ویلی دی، خو چې د کوره بار وځې نو لانجې به کوې. مورې دا خلک په زور جنګ جګړې جوړې، هغه غریبه ګودر ته تله او په بر سره یې ورته په لار کې ولاړو. نو ستا به سره څه کار و چې جنګ دې به سره کو؟ مورې دا خو مجید خان و، او که د ده په ځای زه وای نو دا خلک هم بېده په ګولو سوري سوري کړي و. سوري سوري په آرام کښېنه، په ګولو سوري سوري کړي و. زه یم د دې کلي دا خلک ړانده و چې تالی اور در کوو او ستر یې د کلي مشر جوړو. خلک داسې خلکو ته نصیحت کوي. نصیحت مور بیبي دا د نصیحت خلک نه دي، دا د ډب مسلمانان دي. د ډب هغه انسان نه و، ځناورو ځناور. هغه ځناورو ته خلک نصیحت نه کوي، مړکۍ یې ویم. نور راله په دې سر مه دړکوې ښه، چې څوم خوښه راله دواړو هغه کوې. دغه ځای دننه ترکاري پرته را ځان لېږرمه کوې. زه ځم د نیازمینې کره، د هغې زوی شوې ده چې مبارکي یې وکړم. خلکو کره مبارکي هم لور خوشي، او داسې نه کوي چې په مونږ کې یو کس له واده وکړي. بس ترکاریانې ګرمې کړه. ته واده ته غاړه کېږه چې د کور د چوکیدارۍ نه خلاص شو. ته ما ته جنۍ دې خوښه شوه نو ما ته ووایه. ولې جنۍ معلومه کړې ده څه؟ او ډېره ښکلې ده یار. او نوم یې څه دی؟ د نوم تپوس خو تې ما نه دی کړی، خو په بل ملاقات کې به تې د نوم تپوس کومه. زر زر یې تپوس کوه چې غواړه میدله، ولې چې اوس دې کور ته د ورندارۍ سخت ضرورت دی. انشاءالله ډېر زر به د باندې زیری وکړمه. مجید خانه سبا زه یو جرګې له روان یم، یو دوه جوړې جامې مې دي. دا خو را لوینځه کنه یاره؟ یوه نه دوه نه، پوره لس جوړې به د لوینځمه. الماس بیگم وا نن خو ما ته ډېره ښایسته ښکاري. سمه شهزادګۍ شهزادګۍ. هاي هاي د تګ نه خو سمه چینا ګوډاګۍ ښکاري، ډېره ښایسته یې. اوې مور دې د ښایست نه قربان شه. تا ځینې مه ښایسته، دا ستاسو نظر ښایسته دی. تاسو خپله ډېر ښایسته یې. خو دا راته وایي چې ډانس درته وکړم بګتې ته تومې د بګتو خلک خو پخا خاورې شی دی. الماس بیګم بګتۍ خو به خلکو د والي صاحب په وختو کې، د باچا صاحب په وختو کې خلکو وي. مونږ خو د دې تازه عمر تازه بولي نه یو، تازه مونږ ته نوي څه ووایا. ای پوه شوې که نه؟ څه پوه شوې؟ ډېره ښه پوه شم. ری الماس تا دغه ګانې درځي اچوې لږ ته به را نږدې شې، لږ زه به در نږدې شم. هم ته به په خوند پوه شې، هم زه به په خوند پوه شم. دنګ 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 دنګ. د دې ګانې خلک خو د خاورې لاندې پراته خوند مزې نشته. بله راته ووایه. ای الماس دا ګانه خو به درځي که نه؟ څوک د سرو شونډو څوک مې غلط ورور بللې غل دې یارا. دنیا کی ہر یو سڑے غلے غلے یارا، دنیا کی ہر یو سڑے غلے. دا غل مل پریدی اس پہ درد زخ پلے یو گانا سٹارٹ کرو.
اے شگفتے کستا پلاستا رشتہ مانا رکھنا نو زبر دیر خوش آلا شما خوش اما پلار زمان رشتہ ور کڑی دا چالا زمان چی سو خوخو آخلا تا سو خوخو دا خوش نصیب نم خورا توالا اے دا خوش نصیب نم دلاور خان دے او دا دی غرسنی رشتہ مالا را کڑی دا او بیا تاسو کې چې د دې سره خواته ولاړې د دې خواته به دې سپرې نه دم بالکل نه شګوفتې لورې ولې خیر خدای پاپا ډېر دې یاري خوب میولې دو ډېر دې یاري یو ډېر خوب ډېر ښه شګوفتې بچي خدای له نور خیر را پیښ کی د ماسپخین د بام وخت جزمه منځله بچي او څو ډوړې موړې بند بس وکړه ډېر خدا الله دې خیر کی بچي الله دې خپل نصیب کا الله دې نصیب خکه بچي جزمه منځله ته خیال ساته خانا ته خو زمونږ کشر ورې او دلته نه راځې ولې زمونږ خفه یې څه لالا ستاسو په غاړه تماچی دي او زما په لاس کې قلم دی او بیا تاته خو پته ده که نه چې د کلاشنکوف او د قلم د یو بل سره نه لګي حیات خانه خبره خو دې ډېره ښایسته وکړه خو مونږ ته هم پلار په نکاح په وراثت کې دا تور کالی پاتې شوی دی او چې کله موږ دا تور کالی د غاړې نه کوز کړو نو خدای راستي چې موږ د دې دنیا دا خلک به را باندې دا دنیا تنګه کړي څه پوهې شوې دا دنیا موږ په ځان پخپله تنګه کړې ده که کله موږ د انسان قدر وکړو نو الله به زموږ قدر وکړي وایه خانه دا موږ د کومې خلکو پسې داسې چوکه راغستې ده چې خلک پرې ډبو خو دا خلک د سړي زامن نه دي که نه یار موږ هم مجبور شو که نه دا مجبوری تاسو ځان له پخپله جوړه کړې ده یار ته بالکل ټیک وایې یار خانه دا مجبوری موږ ځان له پخپله جوړه کړې ده ته خپل سبب وایه چې یو غټ افسر دې نه جوړ شي چې بیا د خپل خان لاله په لاسونو کې اتکړې واچوه څه دې؟ څه برات موایا غریب څه برات وای نو مې در خان دې او خلک راته د میننا لیونی خان وی لیونی خان نو جناب درته وای چې زه به درته لیونی خان ویم که هیدر خان وستا خو خدا چې سنم راته وای خادم بازیری ته زما خادم نه زستا سو خادم یم پر دې زلمی زړه ته پریوتی رښتیا وای میډم میډم نه الماس په وی الماس خبر خو ډیر خون کړی خدا را ته وای چې څه خدمت دی کوم خدمت داره چې زما ضرور واده ده پاږی کې بس خوشحالي کو چې څه ټیم تاسو اډر لاړو چی
مجید خانه اجنه دی را تخیا ستا کویدن و سر وکم ولی چې ستا د پاره خوزو لاړم خاریتا او الماس د می سره می ایڈوانس پیسې جمع کړي. نازیم صاحب که مور بی بی خبر شو نو د جیمی دا شو به باندې پدې سارا وکی. مجید خانه خبره خو دې سی وکړه ولی کله دې نه مور بی بی خبر شو چې درخان په خاریه کې ډمان له پیسې ورکړي دي. خانن خو ډیر خپای خیر خدای کنه. اید خانه که سلانجه مانجه دی کړی نو در خان دی هم د ولس زموار دی او هم د پولیس. خاص خبره نشته در خانه زه دی خپل ورونه می داسره ډیر خپه دی. ستا ورونه څوک دی یار؟ زمو خو ستا سره دوستان دی یار و د خپل ورونو نمونه خو راته وخای کنه. قلندر خان، دلاور خان او سردار خان. او بیا ته خو د داسې بدماشان ورونو رورې دولت ډیر پیسه ډیره خوشحالي ډیره په دولت څه کوې در خانه د الله نه به د خیر سوال کوو ولې چې دا هر څه پاتې دي یار. الو جی مورې په دوه منټه کې در راغلم. مجید خانه مور ټلیفون کړو ولې خیر خو کنه؟ مور وای روټۍ تیاره ده ځان را ورسوئ ګنې بیا به درته نه میلاویږي. اید خانه زه خیم تم زم سر روټۍ له لاړشه او مور بی بی به سدال ساک پخ کړی او بیا تا نه دي اورېدلی چې څه تیاری هغه د یاري. نه درخانه دی تاسو ورځئ زه به دې خار ته ورشم زما لږ څه کار دی تاسو ورځئ. بیا زه د الله په امان. الله په امان. زه چې ځم ورورې ایرورا جی خیر خدای کنه. بس خیر دی ایرورا خدا میلمانه د خار نه راغلی او دا رسوم دی گاڑی لکه مسل د مایک لګ هیلپ را سره زبې وګورم. صحیح ده لګه پس تا گاڑی ته کینه او جزا تا کلم سره پون سره پوي. صحیح ده صحیح صحیح سره پوا. مجید خانه بچی جنې چې هر ځای کې را خو کورې را ته خایا چې زه او انسپکټر را کړه دواړه ور شو ته خوشحالۍ په کار کې تادي په کار ده کورې را ته خایا چې ورشو پسې. مورې ستاسو ډېره تادي ده ما ته یې په خپله کور نه دی معلوم. تا سره دا په کوم ځای کې میلاوه شوې وه؟ دا خو زه په لاره راتلم یو هلک ورسره بدتمیزي کوله نو سم مې وډپو. ته بیا څه چلو شو؟ بیا هغه جنۍ لاړه او زه پاتې شوم. ترورې دا د کاله د سیاست سودا ده پخپله ولا چرته وګرځه کور ولا آباد کا. مورې ما پرې دوا خو یې درخان له کور آباد کا. تاسو چې مې وڅکئ او زه نه لاړم. السلام علیکم. نو دا انسپکټر صاحب راغلی. السلام علیکم. څنګه جی ښه دی؟ او تاسو بیا څنګه نه دین دې دین و مورې هیدر خان په لاسو کې د واده کرښې نشته. هیدره ستا په لاس کې هم د واده نښې نشته او د مجید په لاس کې هم د واده نښې نشته. خدای دې زما دا خواږه خواږه ویرونه لري دې دواړو له لکه خیرې برګ ستړي ډولۍ راوړم. هیدره د کور ټوله سودا ختمه شوې ده. هغه سیدو بر کلي ته ولاړ شي. هغه څه دی هغه روزي خانو هغه چې هر وخت ډول سره ډینګې نه دی او تاویږي را تاویږي زه ځای نه ګورې ځان یې په شرمونه وشرمو خو ماله به د هغه نه ټوله سودا د کور راوړئ. ترورې ارے تاڑے پور ورزما ارے جس دی کیا رہتا ہے سے بدن نقل ترو دل کر پاتی کی انسپکٹر سے مورے کہ دیکھو ہے سے انسپکٹر سے سر لگ جلو کو کم او دروزی خان نو سودا رو والا او تا سو کی نظر سلام علیکم. یہ پاپا خالی خان او ګورې مار په دې پیره پکړې اخلي تا ته مخکې نو وغشتي او رانجه کوم را لاله او تاسو
ان شاء الله بچی زبر تاسو یو بار ضرور بیام دا ما تاسو لوز دې وسته دې کار وکا چې جامې زما خیره نشوي دا غوین دې بچیا اور اختیا ما زال به سي جمع کړی دي او پاغي بس تاسو له کپڑے اخلم او زه زم تاسو له اوس ټولې جامې نیسم الله دې بخت ورکړي بچیا الله دې ځواني نصیب کړي اے دشمنا چرتا روانے دا ظالم بچیا اڈو سترگ دیرانا نسو دی دا سی کولاو گریوان گرزی ها تسی شے چستانو ام سترگو سوزی صدق قلندر خان روریم نم دلاور خان دے او د دې کلی خان یم نن بنا نزخ پل بدل ضرور اخلم ضرور که نکدو تا با زمان سخ پل بدل والی پا آغا ورز خوران جینه بچ کرده زو تک تا پا آغا ورز بانده خود نزخ آغا می خکی بچ کرده خونن بستا گرد زمانه سو کئی نن خوب بنا نزخ پل بدل خامخا اخلم دا چا زخمی کړی؟ قلندر رو دلاورو دلاور څه شو؟ ولسو گرفتار بو او زما دی په خدای قسم زه به دلاور نستا د یو زخم بدل اخلم وای ته خو ډیر زخمی یس بیا دا چا؟ مورې دا خو اسی حسنه تاسو دواړو ته خو ما ویلو چې تاسو به یو نه یو روز ما له لانجه ګوره ستاسو د دواړو د لاسه به زه یو ورځ مرم مورې ګناه د ده نه چپ چرته به یم ټوله ګناه ستا ده خلق خپلو مشرانو کشرانو سره په طریقه وختېرې او تا ته ټول عمر تا جګړې کړې دي جنګ جوړه دې کړې دي ما خو تاسو له په خوله کې لوړی در کړې ده نیاز بېل مې راځې کړې او تاسو ته له جنګ جوړه ګورې نه دي کړې چرت روان یا خانه خار سروایم خان لالا پورا چې څوک زی د خپل مشران ته تفوس کوي ولی دا خسته مشروري ما دغه خان لالا دې ما ما مشروري دا پوس نه راځو راځو کې هر وخت ته کوزو نه کوي یار زه ټیک تا یا خانه مستا خبرو ورسی زوار شلار شهر زا حاضر حاضر انسپکټر سی څنګه دې را پیخه وکړه انسپکټر منصور هر هغه ځای ته پیخه کوي چې یا جرم شوی او یا کیږي انسپکټر صاحب موږ خو ډېر شریفانان خلک یو نه جرم پرېږدو او نه جرم کوو تا ته په دې کلي کې خلک د جرمونو پاچا وایي او څوک چې جرم وکړي هغه ته ګرفتارو انسپکټر صاحب که چېرته زه جرم وکړم ته به ما هم ګرفتارې تا غوتی مجرم سره زه ډېر حاول کوم وای انسپکټر صاحب نن ډایرکشن سره ډېر بدل دی ودې خبر
چې په تاړه کې دې څه خوړلې دي څه ډېر کار کار ښکارې هر کار نه خو دا خپلې ګډه لارې بدلې کوي که دوباره نه پسې راغلم نو بیا به تر پخپله ژبه کې خبرې کوم لاړم اسلام علیکم ورځا انسپکټر صاحب ورځا که زه خپلې ګنده لارې بندې نه کوم د ته به څه وکړې زما په لاسونو کې به اتکړی واچې ما به جیل ته بوځې زما ورونه به زما ضمانت کوي او بیا به زه د جیل نه بهر ته راځم مورې دا جنۍ کور مې معلوم کو کوم ځای دی سویا د دې لاندې تیارې خبره پریده بچی کور یې راته ښیه چې زم وکړه مورې یا د دې کلي د مولانا لور ده او نوم یې شګفته دی بم اوس ورکړه شې زما خیره بچیا تا سره په جیب کې څومره روپۍ دي مورې زما سره خو دام ډېرې دي داسې چل به وکړم که نه چې په دې کې به د پنځوسو روپو نه فروټ والم او دا زر روپۍ به هغه چینۍ نه ورکړم او دا پنځه سوه به زما د لارې خرچه شي یا الله شکر دی خدایه شکر دی چې ما کره دې بغټه خوشحالي راوسته یا الله دلاوره که زما غونده کې رول لري نو د پاکستان پولیس ته هېڅ هم نشي کولی واه خان لالا واه بدماشي م ستا سره خوند کوي او بیا زما غونده کې ټکمار بدماش هم ستا په سر باندې بدماشي کوي زما د خان لالا مثال خو تا انگریز تا ڈالر دے تا ڈالر ولی چتا بدماش ہم دے او زوراور ہم دے او پا پولیس خدا سی ورزی لکاز مرے باغ انسپکٹر تسنگ خبری کرنے وی وکی نشو دا جی یو دفی دا لدر کو کنا مخکنی و رسنی تولی کسی دی ورلہ اگلی او خی خمبی رکنی منا دیری خو اکرل دیری خو اکرل چی زی خمبی رکنی اے پا جنگ کے گریوانش لیگی او په مینه کې بنګړی ماتیږي مخکې سوچ کوئ چې څه به کوو سوچ به کولی والا لالا خو زه چې دا غلمخ دمې بالاخانې ته وچو چې لږ دیدار خو یې وکړو که نه خورې څنګه یې ښه یم وروره خو ستاسو په شانتې ښایسته خلک مې ډېر خوښي هسې څنګه خورې زما پلار دې خدای وبخښي هغه به وي چې مولیان او میاګان دا ډېر ښایسته خلک وي خورې هغه پخواني خلک ډېر صادقان او دا اوسنی خو ډېر منافقان دي دا مطلب خبره کوه ستا مطلب څه دی مولانا صاحب ستا په کور کې پیغله لور زه د خپل زوی دپاره غواړم دروغ خو ما سره ښه نه ښایي خورې او خور و لور خو زه ورکړه شی دی زه به د خپلې لور نه تپوس کړم یاروره یو نشل تپوس خو دې وکړه یا یا تو خو زما داس بال قبول دی خدایا ته لورې زه ستانه تپوس کوم خو جواب به ډېر زر راکړې وایه بابا څه ویل غواړې یو سړي د خپلې لور نه تپوس وکړو چې په بخت یې ورکړم او که په تخت یې ورکړم بچی دا خور چې کومه راغلې ده نو دا ستا د رښتې لپاره راغلې ده بچی چیرې ځان ټیم دی زر راته ووایه بابا بخښه دې ته خو به باچایانو باندې ملټه شي او بیا زما خپل بخ خوښ دی تخ نه ورے ما ستانه دا تاسو ونه کو چې ستاسو به څه کار ولا نه سي د سبي پاس کړی دی او د مستری تو کار هم کوي ورے زما هیڅ یو لور لا کته زما سره دا لوس کې او زما لور دا خپل لور په نظر ګوري نو انکار به تاسو نه کوم ولا نه سي اول خو بیت دین په دنیا روري چې څنګه د خپل بچو سره مینا کوم نو دا سه بس تا د لور سره مینا کوم اب زما لوري
بیا مبارک شه خوري شه په تیر شته ماسته ویله درکړه بولانا صاحب ستادي مبارک شي ستادي شه ګوتا ما قبول کړی دا مجید د پاره او قبول می دا یاورا دا خوري ته خوشاله خبر دا زم چې ټول خپل پروار خبر کم دا خوري چې ځنه په ما غیر ښه الله پامنج وې پامنج شه ګوتې لوري ای بچه ما ستارش تور کرا الماس سما ده دی رو سرداری پایشو چمن ده الماس خال ورشو مشر خورانه بلاره پادشو و من ده تازیر ور تاسو ډیر ډیر مننه چې زما دې غریب خانې ته تاسو راغی او تخپل رو خبرم اومننه رو رو خاخر رو بی کرا که زما رور زما خبر ونه منی کنه والله که زیم خبر ومنه اے سلامونه آیات خانم تو دلته او دا بای زیا زه او دلته دا خود دمی پالا خانه دا بای زیا دم هم انسان دی آیات خانم ستا دلتا را تل خانه دی دا بای زیا آزا مشران رفتیا ویلی دی کوچی سنگ اجران دی آزا سی دوڑه اچی سنگه مشری نه هاگه سی کشری هر دلاور خانه زمان رور ده زمان بلا تر ده بریده چه خوشحاله یار الگته کن خان سیب من دخبر خوشحاله ده پر ازل تیر از لیشو بریده چه دیر پا کم خوشحاله شی زر دیکتا یاد خانه دخبر شگر ما نوگا اره من بدن لر شو ولی چه زمان رم سکارو ندی الماس زمان در کشر مشال اسد ما له مشرانو خبرې دی واورېدې دا چې څومره هم د غیرت او د حیا او د پښتو خبرې کوي دومره له ډېره شبلونه هم په ما بد لګي یا الله زړه مې لږ خوشحاله شو ور ولې ته خبر نه زویا نه که نجې دې څه نه وایي ما خو ستا رور له جینې وغوښته داسې وای مورې دا جنۍ ته څوک وو یزویه نوم یې شه ګپته دی او پلار یې د دې کلي امام دی شکر دی مورې چې مسجد خان ته د خپلې خوښې جنۍ میلو شوه بچې استا نمبر دی ترا ته جنۍ خایا و مورې زه چې د چا خوښ یم هغه به دې کور ته په خپله راځي مور په خپله به راځي ما خو یې چې هغه ډمه صرف په مونږ مینه ده په مونږ هغه د ظالم لور زمونږ هغه کشر ورور یې په ځان مین کو مین زمونږ کشر زمونږ نه دوه ګوتې اوچته سرداریا هغه ظالم د هغه ډلې په بالخانه کې مونږ د دوو ټکو کړو د دوو ټکو واه لالا واه چې څنګه یې ژرندې همداسې دوړې او چې څنګه یې مشرې همداسې کشرې اوس په زه د دې ټمې سره داسې ګوته کوم داسې ګوته لکه انګرېز چې د مسلمان سره ګوته کوي دا ډبه به زه اوس په بانا دلته راولم او په غاړه کې به ورته ځنځیر اچوم ځنځیر تا خبره ټیک ته خان لالا چرته د نورو ماشومان خراب نه کیږي ما ماشوم خراب دی نو خدای دې دې ټول ماشومان خراب کی خبرې ډېرې او سرې یو راوستلې زما کار دی او سنبالول ستاسو کار دی سنبالول زما کار دی دلاور خانه داسې به در سنبال کم داسې چې دا ټوله دنیا وای یاد ساتي یاد ګیر درته زنا چې پټانه کې د یو ډوبې وستو کنا دا ملکنه پورې دی
هر څه لرلی وو. اوی زمونږ دا مشر به یې سنبالی ولې چې مشر دې خدای د قرغا نوم نه وکی. مولانا صاحب کته نه خفه کېږي، دلته واده دا ریټه به راله راکړي، تا به را سره ډېر ګورې. ما شوي دي کله دې خوښې جنجاله او خپله مانت بوزه. مولانا صاحب دا میره لسبیده کې پیسې راکړي. نه خورې دا کېله، ما د خپل وس مطابق شګفتې له هر څه کړي. ښه ده وروره، الله دې اباد او قایم لره. زه به دلته اوس لاړه شم چې د واده تیارې وکړم. لکه مجید خانه وس تکړه شه تکړه، مور دلې رشته وکړه. مور چرته تللی ده؟ مور غریبه به بچیه چته لاړه شي. ما کره الله تعالی په ډومبي ځل خوشحالي راوستې ده، ولا منډې تړله مې په سر دي بچي. ورې ډېره زیاته خوشحاله زویه، د دې نه به د خوشحالۍ بله غټه خبره ای، زما د بچي واده دی. واده مورې زما لپاره څه حکم دی؟ ښه بچیه، ټانګار کلي ته به لاړ شي او طالبان بابو صاحب به خبر کړي، او بیا چې په واپسې کې پسې دو راشي نو حسین اقبال ته به هم ووایې. و مورې زه خو به سکندر یاد صاحب ته هم ووایم، او واپسې کې چې راځم نو روزي ناظم صاحب ته به هم وینا وکړم، او که دې خوښې نو چې زه لاړ شم. زه په خپله خلاړم چې یزویه داسې خیرن پیچن ګرځې. ناشته په وسلخانه کې مې د لوبې تودې کړې دي، په هغې ولامبا یو ګرمې او بل ګرمې ګرځې، ته وګوره دې ځان نه دې څه جوړ کړې دي. ورشه خمورې شابه نره شابه. دا لګې پیسې دي، دا زما خان لاله راکړې دي مولانا صاحب لبې ورکې، او ما خو مولانا صاحب جومات کې وکتو، خو هغه چېرته د چا نکاح د هغې له تللی دی. نو ته به دا پیسې والې، ادا به دې خپل خان لاله ورکې. نه نه زه دا پیسې نشم اغوستې، دا به تاسو هغې له پخپله ورکوئ. دا څه بدې پیسې نه دي، دا خو زما خان لاله راکړې وي، د سرسایې پیسې دي وي مولانا صاحب لبې ورکې. زه دا پیسې نشم اغوستې. زه ټیک ته یې نه لې جوړې، هغه مولای صاحب لبې زه په جومات کې پخپله ورکم. نصیب که خوشحالی نشته خان لالا. دته وګوره، وای چې زما په نصیب که خوشحالی نشته، د مور زویا څومره خوشحالي چې ستا په زندګۍ کې ده، دومره خوشحالي زموږ په زندګۍ کې نشته. حیات خانه صفا خبره کوه، څه دې پکار دي؟ ما ته زما یې څه جایداد جدا کړې خان لالا، ما نه زما یې څه پکار ده؟ حیات خانه ستا مونږ سره په جایداد کې سش دی، خو تالې مونږ ځکه نه درکوو چې ته په خوشو او په تشو الوځې. که په خوشو یې ولځوم او که جمع کومی، ستاسو ما کې کار نشته. حیات خانه بچی نن خو ناوخته دی، سبا راځه چې مونږ ټول درته ګوتې لګوو. زه ټیک ته خان لالا زه درنه وس لاړم. تاسو ته خو پته ده که د قلندر اواز په ځنګل کې ځناور واوري نه د غارونو نه راوځي، او بیا الماس دمې زما رول له داسې سبق ورکو داسې سبق ورکو چې اوس چې زموږ نه سترګه هم نه سوځي، زموږ نه هم سترګه نه سوځي. مورې مجید خان څه شو؟ مجید خان او خزای پیر بابا ته سیل لتلی دي. و مورې نو ته خو به ورسره هم تللی وی که نه؟ څنګه به ورسره تللی یم، دا کور به مې چاته پرېښودو. موسیقی
کلندر دلته ګډال راوستی وو او اوس ما وجني. ورشا بچی دروازه سوخته ده. ډېره ښه ده مورې. دا خو ډېر خطرناک خلک دي. الماس تو دو دلته څه راوستی؟ ما در دو نه ویل چې دوی زه دلته ګډال راوستی وم اوس مې مړه کړی. دا جنۍ ډمه ده. او مورې دا جنۍ ډمه ده. حیدره دا جنۍ خپل منزل ته ورسوه. ټیک ده مور بیبي. نو اوس خو زه د شریفانانو د کور په چاردیوالۍ کې ولاړ یم که نه؟ څه درته ویم اوسه زما د کوره. دا د شریفانانو کور دی. د کلي دا خلک په ما پورې مخنده وی موزه وی موزه. د خدای دپاره مورې د خدای دپاره ما د خپل کور نه مو وازه. بچې تا ماته د خدای نوم یاد کړه. ټیک ته لوري څه به تا د کوره نه وباسم خو ته به مونږ غریبانانو سره په دې کور کې د حیا عزت ژوند تېر کړی شې. زه به ستاسو خدمت کوم. زه به په دې کور کې ستاسو غلام یم. ما له د یو ټیم روټې راکوي د یو ټیم مه راکوي خو ما د کور نه مو وباسئ. مورې تا دا معاف کړه. حیدره بچی دا ما معاف کړه. الماس ته اوس هېڅ غم ونه کې. تا د حیدر خان په کور کې پناه اخیستې ده. د دنیا یو طاقت هم تا ته څه نشي ویلی. او مورې که دې خوښې زه ښار ته ورځم سره خوراک بندوبست له وکړم او تاسو کښېنئ. د الله په امان. دلاورا دا سړی زمون پیسې نه راکوي. اوهو لالا چې پیسې نه درکوي نو کاتول ختمو ګوره وته سلام. سرداریا دا بمبر راوله راوله زما مخې ته. تا راته څلور شپږ ورځې خولې وې او ما درته پوره یوه میاشت ناکام کړو. اخیر ته زمون پیسې ولې نه راکوې؟ دا موږ د تپې غیرت ښکاریږو او که ته بادر خان یې یو څو ورځې راته صبر وکړې. وایي چې یو څو ورځې راته وګوره. پاکستان تاریخونه ته مه جوړوه. پیسې راکوه چې کاته ختمېږي. چې نغدې را سره نشته نو څه وکړم؟ ځان مرګم نه ده. دا تکلیف ته مه کوه. دا تکلیف بزوک. دا تکلیف بزوکم. زد مکوا د دمو سره هډې ورو غټو غټو خلکو ودونه کړی دي. خدا بچیا چې ستا خو خدا نو د هېدر دې شته به ورسره وکړم. ما ته منظور ده مورې. یس ویه تا خپل خزه د مور کرا پری خو ده. مورې مولانا صاحب ډېر بیمار وو چې شګوپته مې هلته پری خو ده. خدای خودی تباه و برباده کشه گفته. چپ چپ خدای خودی تباه و برباده که چی زما سره دی وعده کرده وی نو مزی بدی کولی
مسی داغه خور پړخ سره دی واده وکو نو اس بخپلم سم خور پړخ ښکاری خور پړخ غنت دی اخو دې دې تا تباہ و برباد کی ببر سریا چته د خورو د مور مینا دی لیدلې وې نو نن بره پر دو تور سره عزت پیجن تلې وې شکر دے خدایا پاکا چی زمان دی زما تور سری تولی پیوزے غستی دی کنو اس پستا پشانتی زم شرمی دم بابا دوی شرم سڑی دا خلینا دا عزت خبر سننا بدخ کاری بدخ کارم او کخا نن بزا تاسو دوانا دوندی نفری دم بابا دا می ډیر خو کړل لالا ډیر خو می وکړل ما خدای مولا ته مخکې ویل ته زما خبره نه منله زما نوم قلندر دی او دا قلندر چرته څوک شي کوم نشي ویلې ولې چې په هغه کې پورا دوه کاله سوچ کړي ډیر خو دې وکړل دلاورا ډیر خو دې وکړو راځه چې د دې نور هم کوم کې باچې کو مال انسپکټر لالا واده تیار شي کنه مونږ پکې ډیره خوشحالي کوو ډیره بچیا ولې مونږ پکې خوشحالي نه کوو خو هم زمان راځه ولې سوې دي زما زړه غواړي چې پکې غټه خوشحالي وکم او کنه موري تم را ډیر وخت خوشو خوشحالي په ستر ګونه نه دا خوشحالي خو بوتل نن ستاسو د مرګ غریانه پاتې کوم خاموش کې درخان لالا مجید خان لا ته پته ورګی ستار تل تر اخلي نو ژوند مو په دې سم کا خخ کی کستا لا لاګان د سو پورې خبرې کې بچې موږ په پتا سو باندې د خاورو ډېرې جوړ کړې راځي لالا د ګډا په میدان کې زما بي عزتي هم کړې وا او وخت زما د دشمن په کور کې پناه ما غستا وخت لا زما د دشمن خځو مې زمانم قلندر خان دے او قلندر خان خپل دشمن هیچ چرته نه پریدی پسمکه خخی پسمکه سرده رکا مجید خانا دا چالا زوده موکو یا دا چالا زوده موکو قلندر او دا قلندر رونو زمون کور روان کو زبا قلندر او دا قرونا بس با که جواندی خب کم جواندی جا انتظار کرا دی رازی چجو بده رازا
تابعي زامنو اخر اخر يو اخر اخر يو سرو خورو كنا ويو خورو سرو ادخانا ادخانا دستو شهر دستو شهر ادخانا ادخانا تا من یوازی پری خودو دا بی لگه لمبه زمان دزده نزینا ارت هجرا خوری ریکلم چاہتا ناری کڑم چاہتا اکڑم فریادو نو انتحان دا او ابتدادا انجام پخیر چی انتحاب سنگ بینا انگار میں بیا